الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكات المصابيح ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسنو أو باقي كي منغا مسألة ده جمعي ده منزل شروع كريوه. اولنی باب چې کوم مؤلف رحم الله راوړی دی باب الجمعه، نو په دې باب کې د جمعې د ورځې فضایل بیان کړي چې الله سبحانه وتعالی دې ورځې له څومره فضیلت ورکړی، او د هغې سره چې کومې مسلې تعلق ساتي د هغې ورسره وضاحت شي. د هغې نه بعد بیا بل باب راوړی دی باب وجوبها، باب بیان د دې کې چې د جمعې مونځ فرض دی په هر مسلمان باندې. وجوب په معنی د فرض. اوس به دا مسله ثابتوي چې د جمعې مونځ په هر مسلمان باندې فرض دی. ها، بعض خلک داسې شتي چې هغوی مستثنا دي، په هغوی باندې لازم نه دی. دا څوک دي چې په هغوی باندې د جمعې مونځ لازم نه دی؟ دا وی وضاحت به مراشي ان شاء الله. نو باب وجوبها، باب په بیان د دې کې چې د جمعې مونځ دی فرض دی په هر مسلمان باندې. فرض عین، فرض عین معنی ده چې هر مسلمان به کوي. دا نشته چې دا فرض کفایي دی، بعض دی کوي او بعض دی نه کوي. نه نه، دا فرض عین دی، هر مسلمان باندې لازم دی. شریعت اوس چاله اجازت ورکړی د پرېښودو یا په هغوی باندې لازم کړی نه، هغه جدا مسله ده. خو د هغې نه علاوه په هر مسلمان باندې د جمعې مونځ چیرې دا فرض دی. دا مسله ما تیر شوي باب کې بیان کړې وه چې بعض علما دا وی وی د جمعې مونځ دا په مکه کې فرض شوی دی. د جمعې مونځ په مکه کې فرض شوی، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه کې و چې د جمعې مونځ فرض شو. او اکثر علما وایي نه، د جمعې مونځ په مدینه کې فرض شوی. چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو او راغی مدینې ته، نو بیا پې الله د جمعې مونځ فرض کړو. دریم قول دا دی چې له دواړه خبرې راجمع کېدی شي، داسې چې اصل د دې منځه او فرضیت د دې منځه هغه په مکه کې راغلی. په مکه کې دا مونځ فرض شوی، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه کې و چې فرض شوی. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو ولې داسې ښکاره نه دی کړی؟ وجه دا ده چې مسلمانان څه وو؟ کمزور وو. دلیل په دې دا دی چې أسعد بن زرارة أو مصعب بن عمير رضي الله عنهما أو يبدا جمي بورز خلق راجما كول لغو تبع نسيات كو منزبه كو أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم مكة كيو. بيه چه كلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدينة تراغي، نو بيه ده جمي منز خخ كاربه كو. أو ده مسلم منك بيان كده وچه كلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم په قوبا کې، څنګه چې مدینې ته راننوتو قوبا کې یو څو ورځې تیرې کړې، نو بیا د هغې نه چې کله روانو د مسجد نبوي طرف ته، اوس خو دا مدینه او قوبا او دا ټول یو شوي دي، پخوا دا لرې لرې علاقې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د قوبا نه مسجد نبوي ته روانو، نو په لاره کې د بنو سالم ابن عوف په علاقه کې او د هغوی په محله کې د جمعې مونځ وکړه او خطبه وکړه. نو دا اولنی مونځ دی د جمعې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې خطبه کړې ده او دا مونځ یې کړی دی. دا مونځ یې کړی دی د بنو سالم ابن عوف په جومات کې د هغوی په علاقه کې. بې له هغې نه بعد مسجد نبوي کې شوی دی. نو د جمعې مونځ
دا فرشوی دی مسلمانانو بانی او اگوی پا کم زکیو پا مکه کیو او کم زوریو بیچی مدینی ترالو بی اخیق کاره طور بانی بدا موسکی دو باز علمو دا قول کرده پا الفصل الاول کی یو حدیث رو لده دا عبدالله بن عمر و دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہم دوانو دا روایت را نقل شوی دوانو وی چی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وری دلی دا یقول علی اعواد منبره اگر دا خپل منبر پا لرگو بندی ولادو دا خبر کولا اعواد لرگو تاوی ولی دا خبر وکړه چې علا اعواد منبره دې ته پکې څه ضرورت و چې د لرګو نه مراد اصل کې پوړۍ دي د منبر یعنې د منبر په پوړو ولاړو دا خبره یې کول نو دا خبره پکې ولی ذکر کړه دې دپاره ذکر کړه وی چې دا خبره داسې یقیني کومه چې دا راتم یاد دي چې پیغمبر کوم ځای کې ولاړو څنګه ولاړو او څنګه یې دا خبره کړې ده دې دپاره دې شوي لکه چې سړی تاته خبره کوي تاته وایي پلاني ماته دا خبره کوله او د پلانی خوا کې ولاړو دا ټیم وایي تا ته وایي چې دا خبره زما څه ده یقیني ده د هر سره ته یاد دي نو د دې دپاره یې دا خبره کړې ده سی ویلي دي لینتهین اقوام عن ودعهم الجمعات دا کم خلق چی دا جمعی دا منزون پریدی دوی دی دا خپل طریقه پریدی خپل طریقه دی پریدی معنی سا منزل دی رازی کم خلق چی دا جمعی منزون پریدی دوی دی خپل طریقه پریدی یا دی دی سو کی او لیختمن اللہ علی قلوبهم یا با اللہ دا دوی پا زرونو بندی مہر ہوئی دو خبری دی یا خو دا منزون دی کئی دا جمعی دا منز او کنی کئی نو اللہ با زرونو بندی سو کی مہر و لگئی ثم لیکونن من الغافلین بے بشید غافلانونا دا حدیث امام مسلم روڑے کم خلق چیر جمعی منزول نرازی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ دا دوی پزرونو باندی مہر لگئی او دا دی مہر دلا سے بے دوی پا غافلانو کیشی دین دا ثابت شو چی جمعی منزول سنت تے فرز تے چی سنت تے نو بیا که سنت تے نو بیا خوبی دی سے نوی چی پزرونو با مہر لگئی ہاں بل دین ادم ثابتی گی چی دا پا عام مسلمان ہو بنی فرز دی خد جمعی دا منزد پارا شروط بین شوی دی بعض شروط تا قرآن و حدیث نغستی شوی دی او بعض اجتحادی شروط تی بعض علماء بین کلی دی او دیر پا گیدی سری چی پاکی بنی دلائل واضح نیشتی لکه جمعی دا منزل پر چی کم شرطون قرآن و حدیث ثابت تینو یو داره چی دا موز با دا جمعی سرکی گی یوازی لی جمعی موز کی وشی سره یوازی روزان لی جمعی موز کی نکی گی دی که با جمعی درشان دا سره با مقیمی مسافر با دا جمعی موز نشتی دا مسئله را روانه انشاءالله درشان دیده پر شرط خدبه پا دیکی با خدبه درشان دا موز با دا جمعی پا ورز کیه جمعی پا ورز بای یا دا زوال نباد دا مسبخین دا منزی چی کم وقت او دا زوال نمخ کم رواده دا مسئله ما بین کریم و ام دی مشکات پا درسونه که بیابم بیانشی چی صحیح خبر دا دا راجح او مضبوطا چی دا جمعی منز دا زوال نمخ کی کولو مروادی درشان دا سڑے با عقل بالغی
ماشوم باندې د جمعې مونځ نشتی یا لیونی شو. دغه شان نارینه باندې په زنانو باندې جمعې مونځ لازم نه دی. هله ده که جومات ته راشي کولی شي، زنانه جومات ته رالي مونځ کوي کولی شي، خو نور په هغو باندې لازم نه دی. دغه شان ازاد به وي، ځکه چې په مری او غلام باندې د جمعې مونځ نشتی. خو که راغی جومات ته نو کولی شي مونځ یې صحیح دی. بعضو پکې دا شر ذکر کړی دی چې دی به روغ رمټي، ځکه چې بیمار دپاره عذر شتي. داسې بیماري چې جومات ته نشي راتلی نو بیا په جمعې مونځ نشتی. د دې نه علاوه چې کوم شرطونه دي، اختلافي شرطونه دي او اجتهادي دي. لکه بعضو پکې دا شرط لګولی دی، دا اهمه مسله ده، چې دا به په ښار کې کېږي، په کلیو په بنډو کې د جمعې مونځ نه کېږي. دا انتهایي کمزوری قول دی او کمزوری شرط یې لګولی. دا نه دي ثابت، نه د مرفوع حدیثونو نه او نه د صحیح حدیثونو نه. قرآن او حدیث ته چې څه ثابت دی، هغه دی چې جمعې مونځ په هر مسلمان فرض دی، که په کلي کې اوسېږي، که په بنډه کې اوسېږي او که په ښار کې اوسېږي. نو بیا په خپله دغه علما په منځ کې هم اختلاف دی چې دا ښار څه ته وایي. نو چا دا ویلي دي وي ښار هغه ځای ته وایي چې د هغې په غټ جومات کې، د دغه ښار دغه علاقې په غټ جومات کې دغه خلک نه راځي پوره، نو دا ښار شو. چا دا ویلي چې لس زره کسان په کې اوسېږي، وایي دا ښار دی. چا دا ویلي دي چې حاکم یي او قاضي په کې او حدود پکې د شریعت قایمېږي، او کوم چې حاجه یعنی روزمره چې کوم حاجتونه جا پکې پوره کېږي، چې ترکان پکې او نئی پکې او پلانې پکې او پلانې پکې، او دا ټولې خبرې ذکر کړي. او په دې باندې صحیح حدیث نشته، مرفوع صحیح حدیثونه په دې باندې نشته. دا تعریف هم دوی د خپل ځان نه کوي، لکه هر چا خپل تعریف کړی. نو قرآن او حدیث کې دا تعریف نه راغلی. شعروف کې خلک ستر خار وایي، علاقه بل ده خار دی. او بل ده چې د مونځ دې لپاره خار خاص کول، ما تاسو چې په دې باندې مرفوع صحیح روایتونه نشتی. نه الله ویلي، نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي. قرآن حدیث صحابه کرام تابعین سلف صالحین هغوی نه دا ثابت دي چې هغوی په بانډو کې مونځونه کړي، په کلیو کې کړي او اجازت یې ورکړی. قرآن او حدیث کې دی اجازت دی، بلکې قرآن او حدیث کې دی چې په هر مسلمان لازم دی. په دې باندې یو څو دلیل به بیان کړو، دا مسله اهمه ده. خدای د جمهور العلماء قول دی، جمهور مطلب د اکثر علماء، چې د جمعې مونځ په هر ځای کې کېږي. دا درې امامان چې دي، امام مالک، امام شافعي، امام احمد بن حنبل رحمهم الله، د دې درې واړو دا قول دی چې د جمعې مونځ په هر ځای کېږي، بانډه کې هم کېږي، کلي کې هم کېږي، ښار کې هم کېږي. او د احنافو دا مذهب دی چې نه چې دې لپاره ښار لازم دی او د ښار لپاره بیا خپل تعریفات دي. بیا موږ ته وایي تاسو امامان نه منئ، تاسو څوک نه منئ؟ امامان نه مني. و چې دا کومه مسله زه بیانوم چې دا په هر ځای کې کېږي، دا د څو امامانو خبره ده؟ دریو. ته صرف خپل مولیان منه او درې پرېږده، ته بیا هم امامان مني. او زه د هغوی منمه، دلیل ورسره هم دی، ډېرو هم دي، او زه بیا هم امامان نه منم. عجیبه انصاف دی، عجیبه انصاف دی. صرف یو مذهب راټینګ کړه چې زه حنفیه ما، او امام شافعی پاتی، امام احمد بن حنبل پاتی، امام مالک پاتی، نور د دین امامان ټول پاتی، د بیا امامان منی. او زه دا ویم چې ټول امامان منم، او زه بیا امامان نه منم. دا عجیبه انصاف نه دی؟ عجیبه خبره ده. زه په امام شافعی باندې رد کوه، دا بیا
با ادب دی زی په زی په نور امامانو باندې رد کوه دا بیا هم با ادب دی او که زه صرف دا ووایم چې د یو عالم مسله کمزوري ده سره د ادب یې پرېږدو نو زه بې ادبه شومه دا عجیبه انصاف دی نو دا قول چې د جمعې مونځ دا په هر ځای کې کېږي دا درې امامان وایي او د امت اکثر علما دا وایي په دې باندې دوی سره دلایل دي موږ ګورې دا خبره مې یاده کوي ګوره موږ دې ته نه ګورو چې ډېر علما دا خبره کوي که لږ یې کوي دوی ګوره موږ دې ته نه ګورو لازم نه ده چې جمهور العلماء اکثر علما به یو خبره کوي نو هغه به مضبوطه یي دلیل په رڼا کې کیدی شي دغه لږو خبره صحیح مضبوطه وي او دغه ډېرو کمزوري داسې هم کیدی شي خو دلته د ډېرو خبره د ډېرو هم ده او خبره د هغوی مضبوطه هم ده او خبره د هغوی ښایسته شوې ده په دلایلو باندې لکه یو دلیل دا د سورة الجمعه کې الله څه وایي يا أيها الذين آمنوا أي إيمان ولو إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة كلتي أزانو كليشي جميد بورز د جميد من زد بارا فاسعوا إلى ذكر الله نبي كوشش كوي تادي كوي مهنت كوي أو زيد الله ذكر دبارا يعني زيد جميد من زد بارا دیز کی دا خطاب چاہتے دے کنا اے آغا مؤمنانو چی بخارونو کیو سے گئی اشتی بگی لے نا یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو چی ازان ووری منزل ازی حطول بگی دن نرائلو گئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی پس سنن نبی داود کی دا حدیث دے الجمعہ حق واجب علی کل مسلم د جمعې مونځ لازم دی په هر مسلمان باندې هر مسلمان د نه ویلي چې سیم خاري وواله باندې امام نسائی حدیث راوړی دی رواح الجمعة واجب على محتلم جمعې ته تګ په هغه چا باندې لازم دی چې بالغ وي د نه ویلي چې خاري وواله هغه بالغان چې کوم ځای کې اوسېږي خار کې بل گورا دیر واضح دلیل پس صحیح بخاری کی دا حدیث تھی عبداللہ بن عباس وَإِنَّ أَوَّلَ جُمُعَ جُمِّعَتْ بَعْدَ مَسْجِدِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ فِي مَسْجِدِ عَبْدِ الْقَيْسِ بِجُوَاثَ مِنَ الْبَحْرَيْنِ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعات نه بعد مسجد نبوي کې چې کله جمعې مون شروع شو د دین بعد اولنۍ جمعات چې د جمعې مون په کې شوی یعنی د پیغمبر د جمعات نه بعد نو هغه د عبدالقیس قبیلې او د هغوی په جمعات کې شوی دی مسجد عبدالقیس چې دا جمعات په یو کلي کې و په یو بانډه کې و هغې ته ویل کېږي جواثا په بحرین علاقه کې د بحرین په علاقه کې نو جواثا دا خو کلی و وړوکی غوندې کې ځای و هلته د جمعې مونځ شوی دی عبدالله بن عباس دا خبره کوي بل دلیل والا اوله کې چې د صحابه کرام مدینې ته راغلو نو دا مدینه په خپله ښار و اوڑکے ہوں تکی زیو مدینہ کو اوڑکے زیو خورس تجینا خار جوڑ شاید نو دیکھو لے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام و جوی منزوئے نہیں کڑی کڑی جی نو بل دلیل والا دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا دور خلافت کی دا غنط پو سکڑے شو باز علا قول ہوتا سوال لولے گو چی منگ دی جمعی منز کولے شو کنے ناغول جواب ورکو خطیو تولے گو انجمعو حیثو کنتم کم زکی چیئے دی جمعی منز کولے حیثو کنتم ہر زکی چیئے کپا بانڈو کیئے او کپا کلو کیئے او کپا خاریو کیئے داری وقت امام بن ابی شیب رحم اللہ روڑے امام مالک رحم اللہ روایت روڑے دی
امام مالک نه نقل لی او امام بن ابي شيبه راوړی وی چې صحابه کرامو چې به کله سفرونه کول د مکې او د مدینې په منځ کې به د چینی راتلې د اوبو ده نو په هغه وخت کې به اکثر خلکو پړاو او دمه د دې چینو په دې خوا کې کوله چې اوبو ته نږدې نو یې دغه اوبو سره خوا کې به منځونه کول د جمعې كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه المياه بين مكة والمدينة يجمعون ده معنى دي دي مكة ومدينة بمنسك جي كم جي وبرازي ألتب صحابة كرامو دي جميع منزنك والمدخارية ويسهر جي كارو نا بلد معقلي خبرها وشي وباندك خلق دي جميع منزكي نو دا شر دے که خیر دے نوولی داخل دا خیر نمحروم لکہ امام رائش خدبو کی نصیحتو کی خلقو تا خلق سیزدہ کی حال منگ تا معلوم دے التسا حال دے جب سنے مرسنے بینونا دانشتے دیر کم دے او پا دی کی بیتر اغیو خدبو دا پاپ تکے اغیو پیم سکا اب ان بندے کوئے پا بندو کی نکی پا کیلو کی نکی مجھے خلق کو بتاسی شئے جوڑے اگر خدمین اگر کب جوڑ شئے اگر رو رکلوی پختو کی تقریر دے بیا بسی باربی کی خدمہ دے او دگا تقسیمی پاکی کڑے دے بیا کہ دگا علیم پوہا و مسئلی بینولی شوی بیدہ بلا خبر ہے وہ چی پا ممبر کی نہیں لکنن سبا چلا باز لگیا جی پا ممبر باندی لیگی سو خوبون بیانی سو دکوسلی بیانی سو قیسی بیانی سو دا بزرگان واقعات بیانی او سو کنزلی او بدر دی روی دا نر مولا دی نر دا نروالی سن خدا وی کنزلی لیری کئی لیکن نروالی خدا نکل جسر حق بیان کی نرواله هودی تو نرواله هودی دنو یت کنزلی کی اولی که شروع جدی د کنزلی دید پر کسی که چی حق بیانی اولی بگیر د کنزلی نه حق نبیانه ولی کیس که نه کنزلی بگی لازم دی نه اسی زمان داخل چی کم بولاد اسی فحش خبری او کنزلی منزلی کی جوی داوی نرم بولادی دسره داوی نرم بولادی نرتوب دانه ده چه سره فحش خبری که او کنزلی و بدی ردی وی نرتوب خدا ده چه سره قرآن و حدیث بیان که خب پزر ورطی اصره بیان که خوازیه بیان که دیتا نرتوب وی نو کدگه قسم مولیانو که دبانی واوری دو او جمعی خطبه کهیم نو ده خطبه سپایده نیشتی ما پخپلا یو خدا وریدو خبری کنه ما پخپلا پا ملکی یو جمعت تورننوته او ما آزوان تقریر کوا او دا تقریر وی یه مسئلی نا دا تقریدو دا پارا وی دا تقریر دا خدبه دا تو بایدی که سفر رکھ دا تقریر و خدبه نو پاگی که دا لیلا و مجنون قصه کولی وی مجنون چی دی آگا دلیلا پا زنگون بانی اوده شو ویسو کال اوده پروتو او بیا مجنون داوی او لیلا داوی او خلکو چا اگا پلیشتا کی توپی چولی اگا سخاونتا کی توپی نی جمعات کی جبرتی او چا دا سر نرومیالو نتاو کلی او بچی دا منس ختم شی قیسی واری باروزی بس بیا ایرو دیر زبردست بیانی وکو خود زبردستی چی نی پتا باندی ردو کونی ساگل تی بیان اکڑا نی داوی چی با کلی که دا مسئله چلیگی یا دا کار روا دی یا دا نروا دی یو علم چی کلی که دا خود زیموار دی کنی پا کار دادا چی رده پلی خلکو باندی نظری او خب پا نر باندی وی چی دی کلی که چی دا کم کار روان دی دا گوری نروا دی دا حرام دی خلک پوکی اللہ دی را بشی یا با دلیلہ مجنو قیسہ کی یا با دا پٹو باس کی دانو دانی کتاو دانی براو پٹی کتاو پٹی براو اسو قیسہ یادی کری اس الحمدللہ زمانگ دا سلفیانو
علما چې د ابو سره ډیر موضوعات دي او ډیر بیانونه د ابو سره وجه لري. سړي سره قرآن او حدیث او قرآن او حدیث کې ډېرې خبرې پرتې دي. زه دا وایم چې د یو سړي دي دومره عمر شي لکه څومره چې نوح علیه السلام، نو بیا به ورسره مسلې ختمې نه شي. ځکه ماته یو ملګري خبره کوله، وي په ما پسې به د اهل بدعو کې یو کس راغی، وي مدرسې کې ما سره څه وخت یو ځای سبق ویلی، نو وي ماته وایي چې ته خو ما پېژنې، نو دی په دې جوماتونو باندې څه مشر و، نو وي ماله پکې جومات وګوره چې د جمعې خطبې کوم، خو ټول د سلفیانو جوماتونه. خیر دی ته راته ملګرتیا وه او سپاره شوې شه په یو جومات ته ولېږو، وایي زه هلته ځه خطبه به کې سړی لاړ سامان عمان هم یوړو وکیلي ته ورغی، وایي میاشت نه وه پورې چې سړی بیا راغی، سامان یې راغستی و دفتر ته راننوت. ما ورته چېرې ګورې ته څه چلو شو جومات والا څه ووایې چاره سره جګړه وکړه کلي کې د چا څه ووي؟ نه نه وایي سم نیکونه دي، هغو ته به واره جمعه نه وي مسله به یې. ځکه موږ دا خبره کوو چې د اهل حدیثو مولاتوب کول ګورې ډېر ګران کار دی، ځکه چې الحمدلله هغوی ته ډېرې مسلې واضح وي. نو کم عالم چې دی ویلی چې دا د سلفیانو عالم و، نو پوه شي چې دا ښه تکړه سړی دی. نو هغه چېرې دی غریب ته څوک خطبې یاد یا ختمې شوې، ځکه چې خو بیا بله میاشت بیا دا ریپیټ کېږي، بیا به چېرې بیا را واپس کړي چا ته ویلي چې بوی دا مسلې خو موږ اورېدلي وه پروستا کولي، یا هغه سامان اغېستی وي او سم نیکونه دي، او ته بهر جمعه وي نوې مسله به یې. نو که چېرته علما را ولېږي او عوامو ته دین واضح کې د جمعو په خطبو کې او ښکلي ښکلي مسلې ورته بیان کې او ښکلي ښکلي درسونه ورته وکړي، نو الله به دا فضا ټوله بدله کړي چې په کلي کې درس ولېږي. یو خو دغه ترجمې د ماسوته منځ نه بعد کې لفظي ترجمه ده او بس روان یو روان هغې ته مې یو څو کسان نه شي. نه نه، چې باقاعده ښکلي درسونه د ټولو دپاره او هغې ته حاضري کېږي او خلک راځي علاقې والله ورته راځي، نو ته ګورې چې دې علاقې کې الله څنګه دا تبدیلي راولي او څنګه به د قرآن او حدیث بیا ګوره خور شي. نو خبره ما څه پورې راواخېسته موږ دا خبره کوله چې دغه یو خطبه ده د جمعې د هغې هم دغه حال دی، اکثر سره دغه حال دی. هغه ته تا لرې کړه په څه باندې چې یاره دا بنډه ده او بنډه کې جمعې لمونځ نه کېږي او دا کیلی دی، ویل هغې نه دې هم خلاص کړو او بل د دین څوک بیانېږي. ما خبره دا کوله اصل کې ما چې دې کې څه شر دی، دې کې څه چل دی که جمعې لمونځ وشي؟ دې کې خو ټول خیر پروت دی، دې کې ټول څه دی خیر پکې پروت دی. هر چې دوی چې کوم روایتونه پیش کوي یا خو موقوف روایتونه یا مقطوع روایتونه دي، د تابعینو بعضو اقوال به ذکر کړي او بعض آثار راوړي او یا کمزوري روایتونه راوړي. نو صحیح صریح روایتونو کې مرفوع روایتونو کې دا مسله څوک نشي ثابتولی چې د جمعې لمونځ دا په بنډو کې نه کېږي یا دا په کلیو کې نه کېږي. الحمدلله حق مسله ده چې د جمعې لمونځ هر ځکې کېږي ولله الحمد. د هغې نه بعد حدیث راوړی دی الفصل الثاني کې عن ابي جعد الضمري رضی الله عنه. ابو جعد الضمري دا وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده، من ترك ثلاث جمع تهاونا بها، چاچ دري جمع پري خودي لسستي دلاسا لنارستي دلاسا طبع الله على قلبه الله برد بزرب انت مهر ولا جاي. چاچ دري جمع پري خودي هانو سبوك يلا بزرب انت مهر ولا جاي. دا حدیث امام ابو داود امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه امام دارمی ټول راوړی. قدم ګور عام ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا درې جمعې پرې خو دي دا نه دی ویلي خاریه والو،
لازم دې جمعې مونږ کچرت دې جمعې مونږ لازم نه وي نو بیا به دا وعید پکې نه راتلی چې چا درې جمعې مونځونه پرېښودو نو په دده په زړه به الله مهر لګي بیا به دا قسم وعید پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بیانولی. هغوی چې دا حدیث امام مالک هم راوړی د صفوان بن سلیم نه او احمد هم راوړی امام احمد د ابو قتاده نه وعن سمره ابن جندب رضی الله عن سمره ابن جندب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من ترک الجمعه من غیر عذر چا چې د جمعې مونځ پرېښودو بغیر د عذر نه یعنی شرعي عذر ورسره نه و فلیتصدق بدینار نو دې دې یو دینار صدقه ورکی فإن لم یجد فبنصف دینار او که یو دینار ورته میلاو نه شو نو نیم دینار دې ورکی. دا حدیث امام احمد امام ابو داود امام ابن ماجه راوړی. ها چا چې د جمعې مونځ پرېښودو بغیر عذر نه څه دې وکړي دینار دې ورکی که نه میلاوېږي نیم دینار دې ورکی خو دا حدیث سندن کمزوری دی. بعض علما دا ویلي چې دا خبره مستحبه ده. څنګه مستحبه ده؟ قرآن کې او حدیث کې الله او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره بیان کړې ده چې په بدیانو پسې نیکیانې کوه نو بدیانې به درله څه کي ختمې به کي. نو تا نه چې کله د جمعې مونځ پاتې شو یار مونځ دنه پاتې شو دا یو ګناه ده که نه یو مونځ دنه پاتې شو بغیر عذر نه ګناه دې وکړه یا د جمعې سره دې ونه کړو بغیر عذر نه دا هم ګناه ده چې جمعې مونځ په نارینه وو لازم دی. نو اوس راشه صدقه ورکړه چې الله درته دا ګناه څه کي معاف کړي. عمر بن خطاب رضی الله عنه سبحان الله د خلکو څومره هیرسو د دین د هغه نه یو پیر ته مونځ لیړ شو او چې راووتو او د حالات ولیدو چې زه لیړ رالمه نو ډیر خفه و او په هغه ورځې به یو اوښ حلال کړو د الله په نوم باندې پاتې شوی ته نه و مونځ ګورې صرف څه و لیړ شوی و نو اوښ یې حلال کړو چې الله رانه راضي شي او دا خبره راته وبخښي. نو صحیح ده دا حدیث سندن کمزوری دی خو که په دغه نظر ورته وګورو چې په بدیانو پسې نیکیانې کول پکار نو ښکلې خبره ده. یو سړي نه جمعې مونځ پاتې شو بغیر عذر نه اوس خفه دی په دې خپل کار باندې څه وکړم توبه وباسه لاړ یو غریب مسکین له پکې پیسې ورکړي چې الله راته دا خبره معاف کړي بس بده خبره خو نه ده خو مستحب عمل دی. دا هغې نه بعد بل روایت ته وعن عبدالله بن عمر رضی الله عنهما عبدالله بن عمر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده الجمعه علی من سمع النداء د جمعې مونځ په هغه چا لازم دی چې اذان اوري. دا حدیث ابو داود راوړی دې کې د علماو بیا ډېر اختلاف دی چا ویلي دومره میله پورې چې اذان اوري او چا ویلي دومره میله پورې اذان اوري. راجح قول او خلاصه زه دې خبرو اکثر خلاصه بیانوم او په اسانه طریقې سره چې ملګري به پوه شي. خلاصه دا ده څوک چې په ښار کې دن نه دی او په علاقه کې دن نه دی بهر نه دی ده باندې جمعې مونځ لازم دی که اذان اوري او که اذان نه اوري. د کوټې او ښار کې اوسېږي جوماتونه دي د جمعې مونځونه پکې کېږي ته هم په هغه ښار کې دن نه اوسېږي نو د دې لپاره دا نشته چې دی اذان اوري که نه اوري. لکه صحابه کرام به پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نبوي ته راتلو د عوالي منطقې نه د مدینې چې کوم بر طرفونه عوالي چې ورته وي د هغه لرې ځایونه به راروان هلته به اذان رسېدو شو. نو چې کله په ښار کې او په علاقه کې دن نه نو بیا د باندې د جمعې مونځ لازم دی که ته اذان اورې او که نه اورې. یو سړی دی بهر دی د کلي نه د ښار نه او نو د ده دپاره اوس دا دي چې دی د جمعې اذان که ورته رسي نو بیا دې راځي بیا به راځي که اذان ورته نه رسي او په راتلو کې ورته تکلیف وي نو په ده باندې بیا د جمعې مونځ نشتي.
په ده باندې بیا د جمعې مونځ نشته، د مسلې حاصل دي. ته راجح کول ده واضح کوم چې ښار کې د نه کلي کې علاقه کې دي په دوی باندې جمعې مونځ څه لازم ده؟ که ځان اوري او که نه اوري. کوم خلک چې بهر دي اوس دوی دپاره دا شرط دی که اذان اوري را دي شي. اذان چې اوري مطلب دی چې ځای ورته نږدې دی، او چې اذان نه اوري او یا ورته راتلو کې تکلیف ځای ته ډېر لري، نو په ده باندې بیا د جمعې مونځ لازم نه دی. بعضو علماو دا قول کړی دی که دا څوک دی په څومره اندازه کې و یا هغه سړی چې د شپې کور ته راتلی شي واپس، نو په ده باندې جمعې مونځ لازم دی. و دې لپاره یو حدیث بیانی اگر روان دی، سندن کمزوری. خلاصه د مسلې دغه شوه کوم چې موږ ذکر کړه، د اذان هم چې دته کوم رسي چې دا به په عامه طریقې سره یې ګورئ، لکه څنګه چې پخوا به اذان وي چې سړی بروخي جومات ته او کم اواز چې دی هغه شان اذان وکړي او هغه سړي ته ورسېدو، نو بیا په ده باندې مونځ لازم دی. او که ونه رسېدو بیا به نشتي، لکه هغه ړوند چې راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته وایي ما سره څوک نشتي چې را مې وړي جومات ته، دا لارې هم ګډې وړې دي او خرابې دي او درندگان پکې هم راشي او سیلابونه هم راشي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته څه وویل؟ ته اذان اوري که نه اوري؟ وایي اوري، چې اوري به راځي. د هغې نه بعد حدیث ته وعن ابي هريره رضی الله عنه، ابو هريره وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره بیانی چې الجمعه على من آواه الليل الى اهله، د جمعې مونځ په هغه چا لازم دی چې شپه ولې ځای ورکوي. شپه ولې ځای ورکوي دا معنی ده چې دی سحر وځي او د شپې کور ته واپس راشي، نو په ده باندې جمعې مونځ لازم دی. دا حدیث امام ترمذی راوړی ده او سندن کمزوری دی. هغې نه بعد روایت ته وعن طارق بن شهاب، طارق بن شهاب رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، الجمعة حق واجب على كل مسلم في الجماعة. وردا واجه روايت والجمعة دا لا حق دي وري او واجب دي دا موس بحر مسلمان باندي في جماعة دا جمع سرا. دم دليل لي چي رجوي موس بباندو كي ولي هر مسلماني وي على كل مسلم إلا على أربع سوى دي سلورنا، دي سلور من جوي مزنا لازم ده مستثنى. عبد مملوك، مري، غلام. ولي زكاة جديد خبل مشر وده سيد بخزمت كي مصروفة دي، أو امرأة يا خزا. ولي ځکه چې ښځه د خاون په خدمت کې مصروفه ده. دې شریعت باندې چې سړی عام نظر واچوي قرآن او حدیث باندې، نو د دې مری وینځه زنانه دوی سره بعضو مسلو کې اسانتیا شوې ده، وجه ده چې هلته دوی مصروفه دي، خدمتونه کوي که نه، نو د هغې د لاسه دوی ته بعضې مسلې اسانی شوي، شریعتو ته اسانی کړي. لکه یو ده د جمعې مونځ په غلام مری باندې نشتی، دغشان په زنانه باندې هم نشتی، او صبی ماشوم باندې هم نشتی. ولې؟ بالغ نه دی، ماشوم باندې جمعې مونځ نشتی. دا دوه چې تیر شو، د مری وینځه او زنانه، دوی باندې جمعې مونځ نشتی، خو که راغلو نو د جمعې مونځ کېږي. که جومات ته راغلو نو د جمعې مونځ او مریض، یو سړی بیماری و دیس بیماری چی جمعه تا بگی نیشی رد لی سکه دا بازو نیو بیماری دایو پر سر بوج دی منزل اولی نرد دی لگه بیدا سر ما لگه درون درون که دو دستی بیماری نیه دی، بیماری چی
سړی پکې د الله نه ویریږي، رشته وایي چې زه نشم تللی، ما ته تکلیف دی، نو بیا په ده باندې د جمعې لمونځ نشتی. دا حدیث امام ابو داود راوړی. خو معنا دا نه چې جمعې لمونځ به نشتی، بالکل به څه نشتی. نو څه مطلب شو؟ ماسپخین لمونځ به کوي. دا اوس یو زنانه باندې جمعې لمونځ نشتی او بس مزیدي سپي نشتی وایي، نه، ماسپخین لمونځ به کوي. دغه شان دا غلام مري ماسپخین لمونځ به کوي، دغه شان دا بیمار کم لمونځ به کوي، ماسپخین لمونځ به کوي. دې دا مطلب دی چې جمعې لمونځ پې نشتی او څه پې نشتی. نه، جمعې لمونځ پې نشتی خو ماسپخین لمونځ به شته. الفصل الثالث کې حدیث دی عن ابن مسعود رضی الله عنه، عبد الله ابن مسعود وایي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقوم يتخلفون عن الجمعة، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا قوم ببارك دا خبر کړی دا خلق ببارك دا خبر کړی وا کم چې جمعې منزل نرازی، وی لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس. زلمی کیږي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی چې یو سړی ورمخ کم په خپل زیبان دی او د امامت خلکو له ورکي مونځ وکړي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څه کوي؟ وي ثم احرق على رجال يتخلفون عن الجمعه بيوتهم، او زه لاړ شم په هغه کسانو پسې کورونو ته کوم چې د جمعې منزله نه راځي. زړه مې کېږي چې دوی له کورونو وسېزم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم. دا حدیث یوه مسلم راوړی. دومره سخته خبره چې دا مهربانه پیغمبر کې خو دې مانځه شان دی کنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ډېر رحیم انسان و، ډېر مشفق انسان او ډېر نرم انسان. د هغه دا زړه کېږي چې کورونه مې ولې وسېزلې. معنا دا ده چې د دې لمونځ لوی شان او مقام دی په شریعت کې. خدینه مو دا ثابته شو چې جمعې لمونځ فرض دی او په هر چا باندې فرض دی. څګی دلته دا نه دی ویلي چې لقوم يتخلفون عن الجمعه في الامصار، چیرې پیغمبر دا خبره دا هغه چا مبارک کړې دي چې جوی منزوله نه راځي په خاریو کې. دا ویلي دی ویلي عام خبره کړې چې څوک د جوی منزله نه راځي، دا هغه باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده. وعن ابن عباس رضی الله عنهما، عبد الله ابن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا من ترک الجمعة من غیر ضرورة، چاچی دا جمعې لمونځ پریښود بغیر دا عذرنا، کتب منافقا فی کتاب لا یمحا ولا یبدل. دا سړی به منافق ولیکلی شي په هغه کتاب کې چې هغې کې نه تبدیلی راځي او نه تې څه ورانیږي. وفي بعض الروايات كي هي ثلاثا تشاشي دري جمعه بريخو، دا روايه امام شافعي راوري وسندن كمزور هي مخي تير شو سي حديث كي داري تشيسا الله بو تبزلم مهر ولا جاي غافل بش. لكن بعد حديث تو عن جابر رضي الله عن جابر رضي الله عنه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر كريرة من كان يؤمن بالله واليوم الاخر، د چا چې په الله باندې ایمان او په آخرت باندې ایمان، فعليه الجمعه، نو په ده باندې د جمعې لمونځ لازم دی. یوم الجمعه د جمعې په ورځ، دا عام ده. د چا چې په الله باندې ایمان په آخرت باندې ایمان، جمعې لمونځ په لازم ولې بنډو ولې په الله او په آخرت باندې ایمان نشتی که یاد دي کلي ولې په الله او په آخرت باندې ایمان نشتی ایمان شتی که نو جمعې لمونځ په لازم دی. الا مریض، سوا د مریض نه، او مسافر، ګور مسافر باندې نشتی، او صبی یا ماشوم، او مملوک، او یا مری او وینزا. فمن استغنا بلهو او تجارت، نو څوک چې مصروف شو په پالتو کارونو کې یا په تجارت کې او د دنیا په مزدورو په کارونو کې او ځان بے پروا کو د دې عبادت نه، استغنا الله عنه، نو الله بم بے پروائی ددنا، والله غنی حمید، او الله بے پرواز تایلی شوی دی. حدیث امام دار قطنی را وڑی دی و سندنی
سندن دا روایت لك کمزور ہے و معنی صحیح دا نور حدیثون نصابیت لکا او دا خبرم واضح دا چی سوک زن بے پرواکی دا اللہ دا دین نا اللہ بے پرواکی دا ای روایت کی دیسی مرازی چی اللہ اس پروانکی چی بکم کندکی و خوڑکی رولی یو مرداری یو مڑکی گی اللہ اس پروانکی چی کم سڑے اللہ دین نمہ خوارے اللہ ام پروانکی ہاں کم سڑے چی دا اللہ دین خیال سا چی او پر حت کی اللہ یاد کردے رب العالمین بید دا خیال سا چی رب العالمین بیده یوازی کئی نا داغی نا با دی باب روڑه دی باب تنظیفی و تبکیر باب پا بیان دی که چی دی جمعی پا ورز جمعی منزل صفائی کول پکار دی و تبکیر او تادی کول پکار دی و تبکیر تبکیر پا ربی کسی تا ہوئی وقتی تلو تا ہوئی تبکیر پا ربی کی وقتی تلوتا ہے دے باب کے بعد دو مسئلے روڑی اہمی اگر کمنس کے اوپک نوری مرازی یہ دا چیرے جمعی پا رسک کول پکار دی سپائی خیست لباس چول خوشبوی استعمال اول غسل کول وقتی تلو دا مسئلہ اوپک بیانی سوک چی وقتی لار چی اگل اللہ سا جرور کے دا طولی مسئلے و بیانی خانو دا وقتی تلو دا کم وقتی دیکی دا علماء اختلاف تی لیکن بعض علماء دا ویلوی دا زوال نباد بزی نور چی زیلش و دا قول کمزور ہے نور چی زیلشی لیکن اس دلت دی ملکی گور سنگ چی نور زیلشی ماسپقین دا منزو وقت داخل شی داریک بس ازان شروع شی و خطیب سکے خود بشروع وی دین باد بزی داوی اولنے وقت نو دا بسنگ دین باد دی زیلت خود بشروع کی دویم قول دا دے او دا امام شافی رحم اللہ نے نقل دے وی سہر چی رو خطو فجر دا دین وی ٹیم شوروش نار حدیث کی دے لیکن سوک اولنی وقت راگے لکا سی ورکر اللہ پڑھار کی اوخ دویم وقت کی راگے وا درم وقت کی راگے گرد صدورم وقت کی چرگا پینزم وقت کی لکا چرگا گی وی دا دیسی تقسیم شئے سبحان اللہ دوی دی یعنی دا جدا مسئلہ دی چی با دی با اندلائیش دی و کنیش دی و دی قول تا و دوی دی تقوی و عبادت تا نمطب داری که سوک دی دی اوخ سواب گتل واری دی سهر منزن با چی سنگ سهر منزو کی دی با جماعت تزی چی سنگ سهر منزو کی نچر تا با جماعت تا با جمعی منزلی سی بی با دی بسی دا واغا بیادی پسی دا گڑا و دیسی زا اخیری جمعی منزد نیجدی چی لاری نو دا ام دا خطیب در اطلو نمخ کی نو ایدل اللہ دا سواب ورکی لکا یو سڑی چی دا چرگی گئی دا اللہ پلار کی صداقہ کی دویم قول دا دا امام ابو حنیفہ و امام احمد بن حنبل نقل دے وی دا نور را خطون وقت شروع کی گئی سفرق دے دی کہ امام شافی بقول کی آغاوی جی سہر را خطو نشور کی او دیوی دی نور را خطو نشور کی نو چی نور رو خطو بس کتا وقتی تلواری او حدیثونو کی جی کم فضیلت تا وقتی تلو را گئے وزا درم قول دارے او دار اجیح کاری واللہ آلم باز علماء دیل ترجیح ورکڑی دا عند ارتفاع النهار دا دوحا اولنے وقت مطلب اولنے وقت دا گارمی اولنے وقت دا گارمی وی دیتا تبکیر ولکی سڑا پا دا گٹھے ملارش اولنے وقت دا گارمی او دا تقریبا دیسی نه بجون شروع کی گئی دا گارمی اولنے وقت دا نه لسونا تقریبا شروع کی دیتیم کتلا دا اولنے وقت دے او بیدی سی تقسیم ہوا او چیو سڑے پا اگبان دی جنماز پروتی ہو اقامت لرہ ورسی ناوی با سمر روان دی چیو سمر لوی جرندوی محرومی کی نو دی فصل کی دا مسئلی روڑی دی یا عفوان پا دی
باب کی په دې باب کې دا مسلې راوړي. الفصل الاول کې یو اولنی حدیث او د یو حدیث بیان کو. عن سلمان رضی الله عن سلمان رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې چې لا یغتسل رجل یوم الجمعه. یو سړی چې د جمعې په ورځ غسل وکړي، د جمعې په ورځ غسل واجب دی که نه دی واجب، دا مسله ګورې د طهارت په مسلو کې تیره شوې ده. او پته نه چاته به یاد وي که نه به یاد موږ دا دې کې ډېر اوږد اختلاف موږ ذکر کړی و د علماو. بعض علماوی واجب دی، بعض واجب نه دی، سنت دی. زموږ خپل ذهني زړه په دې مطمئن دی چې جمعې په ورځ غسل واجب نه دی. غور دی چې څوک یې وکړي، واجب نه دی. پر ما په خپل ځکې دلایل ذکر کړي دي، هغه به یې واورئ. کیدای شي دې باب کې مې یو دلیل نوم راشي. لا یغتسل رجل یوم الجمعة، یو سړی د جمعې په ورځ غسل وکړي. ویتطهر ما استطاع من طهر، او څومره چې ځان پاکولی شي ځان پاک کړي، ولې جمعې په ورځ به ځان پاک کړي. ویدهن من دهنه، او تیل ولګي کوم تیل چې وسری، او یمس من طیب بیته، که نه یې ورسره د کور نه څه خوشبو راولي ودې لګي. یو روایت کې راځي د ښځې نه د خوشبو راولي ودې لګي، یعنې ثابته شو جمعې په ورځ خوشبو لګول پکار دي. هر وخت مسلمان له پکار دي سره خوشبو وي. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما ستاسو په دې دنیا کې دا خوشبو ډېره خوښه ده، ستاسو په دې دنیا کې نور به ورسره کار نشته، خوشبو مې ډېره خوښه ده. د مؤمن به دا شیان چې ده به د خوشبویانو سره ډېر لګي، ځینې به مزیداره خوشبو شي، نو ځان سره خیر دی چې اگر زن شیشه ساتی و زن زرو ساتی که منزل سلی رازی درس لرازی ملگرو خواه لازی چه سر ملاقات که وی لگی را وی لگی نا گیر بیس گوڑه کی نو دی باو سر سلی ملاو جی دو دری متر که در سلی دا پوز سمده که تو حیران شی جی در سر داخل گوزار سنگه که ابو باز راشی و زمان دا خزی زمان سر نلگی دا اولا خده جیتا سر دا نلگی زمان دا خزی و زمان سر چی دا سخا بینون تی روانی و بیتی دا نسوارو بین روانی و بیا بگی نو سرب دا ما دیتا ما گوری جی سرب مرگرو سر دا باز سی مرگرو سر زی دا سی زم با سیٹ را سیٹ که زم بدا سی کور که دینا با بدا سی صفحی پا هر زی که خزی پا مخ که دا بچو پا مخ که جمعات ترازی عبادت کی کور کور کی چی ناسی و قرآن وی مستحب طریقه در مسواک وی قرآن در پار عدب دی تشپی پا تک طور تیاره کی منز که تاجود که خکولی جمعی و آچوا در عدب در اللہ دی خواه ثم یخرج و بیا روزی فلا یفرق بین اثنین دو پا منز کی جدائی نراوری سمت لب دی یعنی خلق نا اقوا دی خواه کئی وقتی راشی باز نیم براشی کنه او دلی بازو کمم نلگی کنه لیٹ برایشی او بیا بزن کم زیده راسی او لنی سبت لگ خوش لگ دی خوش او دا خلق با پیو بلکی وردن نکی دا کار با نکی چا پیو بلکی خلق وردن نکی راش مختی راش کنه سلو دل دلی کل آق و دو واکی و کل دی دو واکی او را بشی انشاءاللہ روان درس کی چی دیدی نسنگ من را گلی دا چی دا خلق با سطولو بناوڑی منو با خلق تنگی یو سړی روان و پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه کوله او په دې سټونو راوړېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اجلس فقد اذیت و انیت کینه ویله خلک دې تنګ کړو ټول څه په سټونو راوړې ده خلکو وختي راځه نو دو په منځ کې فرق را نه وستو ثم یصلی ما کتب له او بیا چې الله ده په تقدیر کې څومره لیکلی دي لمونځ یې وکړو مطلب دی چې دی وختي تلی که ناوخته وختي تلی بله مسئله تیسه ثابته شوه چه جمعی ده منزل مخ که سنت نیشتی بارک الله فیک سنت نیشتی کوه نو بیبای سنت تذکیره کرده نفلی منزل دیش سمره که لس کوا شل کوا دیرش کوا سلویخ کوا دو کا سلورو کا دیش سمره که ثم یونسی تو اذا تکلم الامام او کلی چه امام خبری که خدبه که دی غلی ناسی آغا کار نکی جاگه دی خلافی غلی که ناسو إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى ده دي جمعة نوالا ده بلي جمعة پوري چه سمر گناونا دي راتون كي پوري ده بطل الله طولو باقي حدیث من بخاري راولي خود دل پر شرطونه ذكر کرو خصفائيو کرو وقتی لار
غسل وکو تیل استعمال کړو خوشبو ولګوله د دوه په منځ کې فرق را نه وستو نفلی منځونه وکړو او د امام خطبې ته غوږ کېښو الله به ورته اجر ورکوي. په صحیح بخاري کې دا حدیث دی. دلته ډېرې مسلې دي، خو دا به انشاءالله روان درس ته پرېږدو. هغه واقع وضاحت به پر روان درس کې وکړو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.